د بحث لپاره د سولې د مشورتي لویې جرګې د جوړولو د کمیسیون غړي نیلوفر ابراهیمي ته بلنه وکړې. میرمن ابراهیمي ډېر ښه راغلاست خپرونه ته. مننه. کور ودان. پیل به له دې وکړو چې ځینې انتقادونه شته چې د مشورتي جرګه چې جوړېږي و چې یو سیاسي حرکت دی او همداشان انتخاباتي کمپاین دی، مشخصا د ولسمشر غنی یادوي. فکر کوئ چې رښتیا هم کمپاین دی او سیاسي حرکت دی؟ به نام خدا، با عرض احترام خدمت شما و بیننده های تلویزیونتان، اگه اجازه باشه که ما یک تشریح کوتاه در مورد جرگه به شما ارائه کنم. اولا لوی جرگه مشورتی معلوم دار است که لوی جرگه قانون اساسی نیست، چون یک رکن نداره. به مو خاطر نامش لوی جرگه مشورتی صلح گذاشته شده. اولین جرگه در سطح کشور است برای اولین بار که اشتراک کننده هایش از تمامی دوره هایی که جرگه دایر شده متفاوت است. 4 چند لوی جرگه قانون اساسی است. یک. دوم، بحث انتخابات ما دخیل از قضیه نمی‌سازم، به خاطر که دو چیز کاملا متفاوت است. حکومت است. حکومت ناگزیر است که برگزار کنه برنامه‌های ملی را. ای که کی چگونه از او استفاده کمپاینی میکنه و یک بحث بخیال علیده است. جرگه مشورتی صلح برای اولین بار شما نوع انتخابات دیدین که با چی طرز العمل در ولایات مردم انتخاب شد. حتی شورای حتی والی ها و ولسوال ها نقش نداشتن، باعث ناظر نقش داشتن، ولی برگزار کننده شورای ولایتی بود، به این معنی که نماینده های منتخب مردم. این خودش یک مسئله خیلی جدی است که صلاحیت برای نماینده های مردم داده شد و اینا تسهیل کننده نوع انتخابات مردم که چطور اشتراک کنند بودند، که خیلی یک بخش مهم است. مسئله دوم است که در این جرگه اراکین بلندپایه حکومتی عضو بوده نمیتونند، بلکه باعث میمان بوده میتونند. 1700 نفر از آدرس مردم و ملت دی اشتراک میکنه و این به معنای از این نیست که مجلسین در این لوی جرگه نفیز، بلکه فراتر از این مسئله است. مجلسین است با 1700 نفر مردم افغانستان که رای گیری کردن و شما باعث ناظر، باعث رسانه معتبر از این مملکت ناظر انتخابات ولایات مختلف بودین که من به نمایندگی از ولایت بدخشان براتون میگم که پروسه انتخابات در جایی که من نظارت میکردم مثل انتخابات پارلمانی بود. صندوق مانده شد و مردم به پای صندوق آمدن. پس این نشان میده که همه شمول است. ما نباید اشتراک 2500 نفره در جرگی که به سطح مملکت است ایره تحت شعاع و سوال ببریم. امی دوستای ما که انتقاد میکنن چند قبل اینا صدا میکشیدن که باید یک لوی جرگه دایر شود. امروز که لوی جرگه دایر میشه، شما بیاین امی اخلاق سیاسی و مسئولیت شهروندی نسبت به کشور مبنا قرار بدین، مقایسه کنین با عفو احترامی که با تمام دوستانی که نشست مسکو اشتراک کرده بودن مقایسه کنین. نشست مسکو بزرگان یک عده معدود بزرگان از کشور بودن تشریف بردن به یک کشور سوم که در او یک بدنه کلان مملکت و مردم حتی 35 میلیون نفوس مملکت با حاشیه رانده شده بود، درست؟ به شمول حکومت که امروز همون نظام تشکیل میده. اما شما میره مقایسه کنین که اونجا ارجیت داده میشه، ولی به دیدگاه های مردم افغانستان که از قره ها و قصبات و از پامیر و کنر میاین بر از اینا ارج احترام گذاشته نمیشه. من پیشنهاد میکنم که امی دوستان که نقد میکنن بیان به جرگه اشتراک کنن، نظریات خود بتن. این در سطح مشوره است و معلوم دار است روی دو مسئله: یک حدود و چارچوب مذاکرات صلح، دوم یک تعریف از چگونگی دستیابی به صلح. معلوم دار است روی از این مسئله مشورت میشه. بعد از و شما یک موضوع خیلی مهم پیشتر ذکر کردین در بحث با میمان قبلیتان که سخنگوی شورای رهبری مصالحه گفتن که ما در دوحه به سطح مذاکره مثلا نیست، بلکه یک تبادل نظر است. اما یک تعداد دوستای ما متاسفانه آنقدر خوشبین و دید کوتاه نسبت به مسائل سیاسی دارن که فکر میکنن که صلح به پشت دروازه های کابل رسیده و تنها جرگه مانع از رسیدن به این صلح میشه. مسئله ده میرمن ابراهیمی چی
وای ګټه څه ده دې جرګې مثلا که د خلکو نظر غواړي د افغانستان د ټولو خلکو نظر هم دا دی چې جګړه دې نوره نه وي او سوله دې وي نو فکر کوئ چې او چوکاټ او دغه د اجنډا د سولې د خبرو یا د مذاکراتو د سولې د مذاکراتو دا باید خپله د افغانستان حکومت وټاکي اړتیا څه ده چې دومره 15 میلیونه مصرف پرې راځي دومره د افغانستان د ټولو خلکو د ټولو ولسوالیو شما مردم چه قسم باید جمع کنین؟ حکومت ها چی مسئولیت دارن؟ مردم جمع شوی دی خلک جمع شوی دی چې وایي چې سوله غواړو کدام از خلق؟ ټول د افغانستان خلک دوی وایي چې مثلا سوله غواړي یعنی په دې کې شک نشته ټول خلک غواړي یک چیز واضح است که همه مردم صلح میخواد آیا این در یک چارچوکات نظم بیایه آیا جرگه برای اولین بار در افغانستان تحت یک نام آمده که برای همه مردم ناشناس یا این یک رسم و عنعنه نیاکان ماست و از تاریخ دور تا امروز ما در مسائل بسا مهم و در مسائل و زمانهای بسیار اساس و مشخص حتی در آلات اضطراری یک عنعنه است که صدا میشه به جرگه و بر مردم افغانستان که بیاین جرگه کنیم بیاین تمام مردم افغانستان جمع شود که روی یک مسئله مهمه ما بحث کنیم امروز در شرایط سیاسی که افغانستان قرار داره فکر نکنم از اینکه در حالتهای شدیدتر و بدتر را ما نصیب شویم که روزانه بیش از 300 400 نفر بچه‌های نیروهای امنیتی ما جدای مردم ملکی ما جانای شیرینشان از دست میده که ما در این مرحله اساس بالای مردم صدا نکنیم و این مردم باید با کدام سیستم وارد شوند بیان صدایشان شنیده شود تنها از فیسبوک ها جمع شود نظریات یا از افراد و اشخاص به صورت انفرادی یا یکی تحت نام یک جرگه که در قانون اساسی آمده با تفاوت از اینکه ما لوی جرگه قانون اساسی نمیگیم که او باز فیصله هایش الزامی است بلکه مشورتی صحیح که د افغانستان د وضعیت د بحراني کېدو یا دغسې تلفاتو زیاتوالی د امنیتي ځواکونو که د دې د ختمېدو لپاره دا جرګه راغوښتل کېږي د خلکو نظر راغوښتل کېږي دا تلفات خو د 4.5 کلونو کې ډېر زیات و تر بل هر وخت ولسمشر غني خپله دا تقریبا 2 میاشتې وړاندې ویل چې 15,000 افغان ځواکونه په شاوخوا 4 کلونو کې وژل شوي دي ژوند یې بایله فکر کوئ چې پخوا ولې دا جرګه نه راغوښتل کېده شما فکر کنین که باید به این یقین رسیده باشیم که صلح یک راه خیلی دور دراز است و رسیدن به صلح به یک نشست و دو نشست و یک ماه و 2 ماه نمیشه. این یک کشور است که 4 دهه جنگ سپری کرده و در نهایتش با صدای امی سیاسیون با نقدهای امی سیاسیون محترم که ما خود از جمع از کسان هستیم که نقد میکنیم بر نظام بر حکومت که چرا امروز بالاخره بعد از گفتمانهای پیهم بعد از سر و صداها بعد از 2 سال 3 سال مثلا گفتمانها به این نتیجه رسیده نظام یا حکومت که بیاین یکی از راههای حل دایر کردن جرگه مشورتی است که ما بیایم مردم افغانستان نظریاتشان رو جمع کنیم بعد به مشوره بسپاریم به چارچوب عموم مشوره و دیدگاه مردم ما یک تصمیمی را بگیریم که بتونه راه حل برای مردم افغانستان باشه و این گام های رسیدن به صلح است این یکی از طریقه هایی است که پیش گرفتیم شاید با این طریقه نتونیم به صلح برسیم شاید با این مجالس مسکو و دوحه ما نتونیم به صلح برسیم و شاید هم یکی از دروازه ها یا طریقه هایی باشه که بعد از این مشورت نظریات مردم گرفته پیشنهاد کمیسیون برگزاری لوی جرگه مشورتی امیست که خدا کنه که نشست دوحه بعد از جرگه مشورتی دایر شود تا ای که نظریات مردم افغانستان با خود ببره امینایی که تضمین شته او بخي څومره تضمین شته چې د افغانستان د ټولو خلکو استازي بریازي ځکه ښاغلي داودزي خپل خبرو کې ویل چې اته په هغو ولسوالیو نمایندګان هم راوغوښتل شي چې د طالبانو په ولکه کې د هغه ځای به د خلک څنګه راځي ببینید در ولسوالی هایی که تحت تصرف طالبان هستند افراد و اشخاصی که در ولسوالی امجوار مهاجرت کرده میتونه که اشتراک کنه یک نوعی از سهولت است که به اونا داده شده برای اولین بار از مهاجرین بیرون از افغانستان که خصوصا 2 کشور که ما بیشترین مهاجر افغانستان داره که پاکستان و ایران است از اونا دعوت به عمل آمده و این معلوم دار است انتخابات آزاد بوده به تمام ولسوالی ها بوده حتی در محلات که طالب است نماینده های ولسوالی ها به جای دیگه مهاجر می باشن میتونن اشتراک کنن شما آینده جرگه را ببینین
ان شاء ما اطمینان دارم که همه شمول می باشه. این که نتیجه چی می باشه این مردم افغانستان تصمیم میگیره. شاوخوا 6 ورځې پاتې دي، ګومان کوم چې فکس 6 ورځې بل پاتې وي لا یو 6 ورځې. په څومره ولایتونو کې فکر کوي انتخابات شوي دي؟ تاسو معلومات سي دي، تاسو د جرګې د جوړولو کمیسیون غړي یاستئ او کولای شي په دغه 6 ورځې کې ټول کارونه بشپړ شي؟ فکر میکنم که بیش از 90% ولایات انتخاباتشان دایر شده. قرار که در مو گروپ که بر ما پیام ها میرسه و تمامی ولایات انتخاباتشان کاملا به تحت نظارت شورای ولایتی بوده. در جاهایی که شورای ولایتی نمیتونست نظر به مسافه دور بروند، در اوج ولسوالها فقط ناظر بودن ولی نخبگان جمع شدن و انتخابات کردن. ولی خب تلاش جدی جریان داره که تا طی 20 روز بتانه کمیسیون و دارالانشا که کارهای خود تکمیل کنه. اما این چون یک پروسه کلان و ملی است، پیش بین بودن نمیتونیم که دقیق پیش بینی او بل خبره د ملي شورا د دواړو مجلسینو د غړو تاسو وکړه، هغه چې د عمدي جرګې د کمیسیون مشر خالد داودزي خپل خبرو کې ویلو چې دا ولایتونه چې د وروستي یا نهایي پایلې اعلان شوي دي او وثیقې ورته ورکړل شوي د ټاکنو کمیسیون لخوا، د دغه ولایتونو بریالي کسان به پکې راځي. هغه چې نه دي اعلان شوي د هغې په اړه کوم تصمیم نیول شوی؟ تا حال از طرف کمیسیون تصمیم گرفته نشده، ولی قانون نمیست که کسانی که هنوز تصدیقنامه جدید نگرفتن، ولایاتی که نتایج ابتدایی اعلان شده، فکر میکنم کسانی که تا فعلا نظر به قانون اونا تا فی العالم وکیل برحال هستند، ولی در طرز العمل داخل کمیسیون به این مسئله هنوز پرداخته نشده، چرا که کمیسیون با کمیسیون انتخابات مجلس و جلسه داشتن که باید نتیجه اونا به ما برسه که آیا نتیجه نهایی قبل از 20 روز اعلان خواهد شد یا نشد. در روشنایی او تصمیم گرفته میشه. او دغه ولایتونه چې وروستي نتایج اعلان شوي دي، هغه نهایي نتایج اعلان شوي دي او وثیقې ورته ورکړل شوي کسانو ته، دغه ولایتونه د پخواني کسان به جرګه کې وي که نه؟ خیر، فقط کسانی که تصدیقنامه نهایی را گرفتن. بله صحیح. او په کوم ولایتونو کې د وروستي یا نن یا سبا په دې ورځو کې انتخابات کیږي د جرګې د اشتراک کوونکو لپاره؟ زیاد دقیق من نمیفهمم که چند ولایت مانده، اما قرار اطلاعی که بر ما رسیده 90% ولایت ها انتخابات خود دایر کردن. ډیره زیاته مننه کورم ودان د سولې مشورتي لوی جرګې د جوړولو د کمیسیون غړي نیلوفر ابراهیم یار قلعه. ډیره زیاته مننه.